د لغمان والی او د کور او خار جوړولو د وزیر لخوا د لغمان د خار او کور جوړولو د ریاست ودانۍ ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. یاده ودانۍ چې په دوه پوړو کې جوړ شوې ده لس خونې لري او لګښتې د کور او خار جوړونې وزارت لخوا پرې شوې ده. په دې ودانۍ 10,930,110 افغانۍ لګښت راغلی دی. یاده ودانۍ نن د لیندۍ په اوومه نیټه د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د خار او کور جوړولو د وزیر روخان ولسمل، د لغمان والی محمد آصف ننګ، د ولایت مرستیال الهاش شهزاده مظلومیار، د ولایتي شورا رئیس اتقلا عبدالرحیم زی، د ولایتي شورا غړو، د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون عمومي رئیس محمد زرین انزور، د خار جوړولو د رئیس وفی الله اسحق زی، نورو حکومتي مسؤلینو او چارواکو لخوا ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د لغمان والی ښاغلی ننګ او د کور او خار جوړولو وزیر د یادې ودانۍ د پرانیستې پر مهال وویل چې له یادې ودانۍ څخه باید په سمه بڼه ګټه پورته شي ترڅو د یادې ادارې د کارکوونکو د کار لپاره ښه زمینه برابره شي. همدارنګه یادو چارواکو د لغمان د ولایتي شورا د نوې جوړیدونکې ودانۍ څخه هم لیدنه وکړه. او ولایتي شورا رئیس د کور او خار جوړولو وزیر او د لغمان والی ته د ودانۍ د جوړونې د کاري بهیر په اړه معلومات وړاندې کړل. له دې وروسته د لغمان والی، کور او خار جوړولو وزیر، د ملي راډیو تلویزیون عمومي رئیس، د ولایت مرستیال او نورو ملکي او نظامي چارواکو د خزینه سوداګریز مارکیټ له جوړونې له بهیر څخه لیدنه وکړه. د یاد مارکیټ د ساختماني شرکت مسؤول ته لارښوونې وشوې ترڅو کار د تړون مطابق په خپل وخت او معیاري ډول ترسره کړي.